بسم الله. ما كنا بتشوف. دا سمرم چې تاسو د خېګړی کار کوي دا مور بيبي چې کومه ده وای مور زما خپل مور زما د پاره کعبه ده زدي د پاره نه خیم چې زمونږ د فیمس شو یار هر څه ور کول ولا الله ذات ته عزت ذلت شهرت دولت هر څه د الله سره دی د دې مور په دې سترګو کې بس هي د سې مور په دې ځړ کې ارمانونه دي چې زما بچی دې مخه پیزار واچي زما بچی دې مخه جامه واچي زما بچی دې لکستان سو غونډه خسته خسته دغه وګرځي او دا مزوره دا مزوره چې کوم ده د دې بشوک ته پوس کې چې مونږ او تاسو یې نه کو مونږ ځان ته پښتانه وایو مونږ ځان ته مسلمانان وایو مونږ د نبی صلی الله علیه وسلم په امت کې یو ختم نبوت په صدقې مونږ ته تبلیغ مهنت مې لاو شه ده اصل تبلیغ اصل جهاد ده چې مونږ د دې خلکو سره خېګړو کو د دومرستو کو عارف خان فاونډیشن بیا هم ډیر مننه بیا هم ډیر مننه الله دې خاص ساتي بریالي دې وسی سمرم چې سوشل میډیا والی تاسو ټول دې الله خاص ساتي او دعا کوي مونږ ته ټول دعا کوي سره سوار به چې کم بچی یاد کړو چې زما د بچو سوک ته پوس نه کی اصل بچی هغه ده اغه د ما شومان یادول چې د ما شومان څوک ته پوس نه کوي د پښتنې څوک نشته نو دغه आवाज غکړو د خپل ذاتی ژوندۍ د خپل بچو د پرغه د आवाज نو کړي دغه ما شوم د پر دې وړو زګو د پر د حق د आवाज جوړ کړو بل دا ډیره مهمه خبره دی دا د باجوړ دی دلته کرال لن شاسه به ابتتاو کړل خو مهمه خبره نن به تزیشان یو اعلان کوي یو ټوله تزوی مچيغه دا ډیره مهمه خبره شو چې شاسه دی خبر ساسره کوم ځان دغه وایم دا چې کوم خلک درنه خپه دی او سب دا ټول پښتنو ته لکه زه په سوشل میډیا لکه زه چې چاته دا بد رد وایم د غسپک وایم یې زما وطن ته کنزل کړي یې زما د پرچم ته کنزل کړي د شاسوار به سده ملاقات نه بعد د سره ناس ته پاستا کم خبره اتر او کم تبلیغ چې د مال راکو نو دا مې وعده ده خیر ان شاء الله زه په سوشل میډیا چاته د کنزل د غسپک لږ دینه بعد ان شاء الله دا زمونږ ډیره غټه د خوشاله خبره ده کم ملګرو چې مونږ سره دغه خبره کوله چې رضیشان داسي نو انسان نه غلطیم کیږي او انسان چې کوم دي صراط مستقيم ترازي خوشا صاحب سندرغاړو نو تبلیغ تراغي زیشان خو کنځري کولی نو زمادو یم چې بس مسلمان شول او دا بھائی دا تاسو مور به بیراکو دا مازور دي دا بل دي نو زه تاسو ته یو سوال کوم یار یو اسی یو سوال مې دي دماغو کې راځي چې شا سوار واپس راغې او د دخور د دمور د ددس د ددس د ددس یار د دې په ځای چې دعا وکړه الله تاسو سوال وکړه او دو رکعت نفل کو صلات حاجت کو صلات توبه کو چې دې خلکو د پاره الله رب العزت نور سه نور سه دي کاروبار دي بزنس روان شي دا صرف دا نه چې مون کورونه به دي خلکو د پاره دا کو د دې د مستقبل سوچ وکاو زبونګ د بچو نه مراد دا بچی دي یار څنګه یار تاسو د خپل بچی څنګه چې معمولی زخم پیراشي الله بچی خو خونه شوي او دې بشمانه تو غره دې وړو تو غره اے دې سوشل میډیا غنونه ناخلو هاغه نمونه ناخلو چې کم برازي او دا کیمره به راغستې وي چې مور نن دې بلور راغه نن دې بچی راغه بچی دی ال تخ خو نمونه ناخلو فیمس کول نه غواړم بیا غډیر زیات فیمس کیږي په هوا کیږي خو یو خبر اوري راشي اصل جهاد اصل تبلیغ داده شاسوار پسی به تاسو کیمره ګرځول چې شاسوار نه خدا شوی دا شاسوار په جیل کې دی شاسوار د سی کړي په سټیج باندې دغه کوي راشي نن شاسوار د خېګړې کار کوي شاسوار تبلیغ د تلو تاسو کیمره روچه ته کړي دا نن سوال کوم عرض کوم دا تنقید دا تنس پرېږي دی اصل جهاد تراشي چې د خلکو خېګړو کو الف خان فاونډیشن سره یوځای شو ځان بای سره او د خلکو مرسته وکړي واخر الدوان الحمد لله رب العالمين امين برحمتك يا ارحم الراحمين شاسر دي زشان چه کما خبر وکړه دین پس یو سکه نه ماپ کینه سي یاره جی د کنسول وه نه کانو خو جوړی کینه نه ما کیس پدکس دا دا شرپوس یم منګله خرچا ارس منګلم دار لیږي خمانه به چی سوال پسی تلی دی نه کبار پسی تلی نه خله تلی نه بدله تلی بس خورا خرچه منګلم دار مردان ته ورلیک مور به نور سو غراغلی دی تاسو خوا ته نه نوری څوک نه دی بغیر د نور خلق او کاروبار کوي واخد دا یو سړی دی چې لګیا دی منګی خلق او پاکستان لسس کوله او نکړه د غریب په نوم راټول کی په سعودي عرب کې مازوران ګور راټولې یو دلته په ځان د ټول نه کوله دا روغ دی دا نو ټول مازوري خوشا سیب د دې بارک یو پیغام ورکړي زه خو نو زه به دې ته سو شان بھائی یو غټ کارو شو خګړو شو الله رب العزت دې دوتا امين د هدایت د لارې مون ټول تعالی انسان ته د هدایت د لارې او د توبې توفیق دې الله نصیب کړي بای زشان بای یو احد او اهم فیصله دا وکا وکما تاسو ډیر کنزل کې زبا کنزل نه کومه زبا غته خوایم غته په دواګانې کومه نو بای زشان بای د پاره د لاسونو پر کار داد پخار دې اصل تبلیغ دې اصل جهاد دې ولې ته خبره نه برداشت کی وره خلک سره مجبور السلام علیکم السلام بارو زرب نواده